رياض تسنیم صاحب غزل لی چې تګورا ستانه مې هیرولا او تراغلې تګورا ستانه مې هیرولا او تراغلې په ځان تمنا او نه پاشا تا او تراغلې د عمر اوارا لکه د کور په طرف لارشي د عمر اوارا لکه د کور په طرف لارشي خپل چم خپل کوسمې لټوالا او تر اغلی او تنر اتلی خدا چرته زما روغ راستی وا تنر اتلی تنر اتلی خدا چرته زما روغ راستی وا تر ډیر می د ځان تماشا کړلا او تر اغلی او دا سمر نادی د چې ټول ستا په طرف لاړل دا سمر نادی د چې ټول ستا په طرف لاړل دا سمر نادی د چې ټول ستا په طرف لاړل ما یکي وجودا لار سارلا او تر اغلی او تسنیما اوس بپټی را سره تسنیما اوس بپټی دا ساګانی را سره وړي تسنیما اوس بپټی دا ساګانی را سره وړي تسنیما زندگی می رنځواله او تر اغلی پلچم پل کوسمې لټواله او تر اغلی